ماستا سمخ کے دے حضور پاک یہ حدیث ذکر کر دا اگر حدیث تے کہ دا حدیث سمرا کتاب ہے نو پڑھو کہ دا حدیث موجود ہے دا حدیث دا سے کتاب مومنی کہ پاگے کرے دا حدیث ہے پٹوڑو کی مشتا او دا حضرت امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ کہ دا ٹولو احادیث دا ٹولو دا لکونو احادیث مرفوعہ کم دی وچے اقوال دا تابعینو روایات او دا صحابہ و مرسل مرگری کو نو لکونو ترسیگی دا دے لکونو دا رمدار اغپا پینزو حدیثو کرابن کردے نو پاگے کی یو حدیث دا دے کدا ما تاسو تذکر او دا دا سے حدیث دے استاسو دا سکول پا کتابونو کے مشتا استاسو دا کالج او دا یونسٹے پا کتابونو کے مشتا او دا سے حدیث دے کہ دا سمرا عوام دی دوی تم دا یاد دے او موقع پا موقع پیش گئی جس خبر را شیلک وی انما العمال بالنیات دا ٹولو تا یاد دے نو دا حدیث خور گر دے مون خود بخاری پا اول کے پدے کے درے سلور و دے تاریبان و تباس کرو دے امام شافی سے بوزمون پا کہ یہ رکوٹ اختلاف ہم دے خود دے حدیث خلاصہ بدستاس و مخ کے ذکر کرو دا با دی طالبان و تا زمارا طرف نا وصیتم شی او دا با تاسو دا پارم دا فیدی شی اغس شی دی ادا چی پیغمبر مبارک فرمائی چی کلم یو عمل کوئے نو اغی که دا اللہ دا رضانیت کوئے دا کوشش کوئے چی دا عمل کون چی مانا اللہ خوشحالش شی دا مدرسی محتمیم سے بدانیت کئی کہ دا مدرسہ چلو دے دا پارا چی اللہ راضی شی تا تماشا کوا چی خود پاک دا سر مدد کئی او کوا سر نکئی بلکل با مدد کئی زا اکثر دا ما شاگردان ما نا تپوس کئی یارا وی مدرسہ جوڑا کو کنا نوزا وطمیم کنیت تی دی چی زبا مدرسہ جوڑا کم نو ما تا بخلق محتمیم سے بوی زد پا مکئی زمالات دی بلس پینزل دس استازانی او زب مشری مشری با می پلاس کی اڈر بچانو تنخواہ ممید ست خاص نشتا خوزا سے لگا تنخواہ بم ملاوی گی عوام با میم قدر کئی دو کسا برا پس شا کروانی فام کا وچ مدرسا نیت تی دا اللہ دا رضا نرے دا خودے اڑو مدد با دا سرنے بلکل بنی یا با ٹول ارس با کسور کے گردے او دا خلقو نا بچاندے را گنڈے یا دروازے لبا زیڈا بے موبلا او بیا بسی بیا با پسوزکی او پا موٹر دا پاس دے لوٹ سپیکر تڑے او بیا بچے گئے چی خدای مو بخا مدرسے لچاندر آگے او بیا با دے کسان مقرر کری اگا با پا لوٹ سپیکر او پا دے لارو کسور کے چگے وئی ما شمانو لبیش کرے ورکری تاسو بھی نہیں چاہتے دیر چندے بغیر چندے نہ گورے مدرسہ نہ چلے چندہ بخام خواد مدرسے دا پارا گوانا بے دا چندے نہ مدرسہ دا سر چلی گی نا حضور پاک منگور تا چندہ وائیں حضور پاک مبارک دا تبوک پا غزا کے دا صحابوں پیسے را گوندے کری دی دا چندہ شوکر او پا مسلم شریف کتاب الزکاة کیوں گورے او پا نورو کتابونو که بشتا چه دا که قوم راغی او دیر غریبانانو جامعه اشلی دلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابو ناغیل پیسی را گنده کرد دا صحفاو دا طالبانو دا پارا چه حضور پاک سر بے پسون پاک سبق وی اغیل بے ترغیب ورکاو صحابو تا که دیل دا خوراک وغیره انتظامو ما چنده شو کم یو صحابیو سلیک غطفانی دا جمعه پر ادراغ جامعه اشلی دلیوی اغینه ادراغ او خلکو لیده چنده ترغیب وارده نو بی چنده مدرسه نچلی چنده بخامخا دا مدرسه دا پارنگوار چنده او دویم بسی خدا دا چنده می نلگی که دا پکسو که سوزکیان ور پسر کری او موتره او ما شمان گردی او خدای مو بخجومات جوڑه گی او مدرسه جوڑی نن سبا خلق جماعتون هم چه جوڑی نو داغ چنده والا غوانی دامه نلگی بس یاسو کسان دی جماعت جوڑی کن
من خلق کې د زوی واده کو سونه پیسې په لګاو کې د لور واده کو سونه لکونه په لګاو نو په جمعه ته مو لګاوه په مدرسه مو لګاوه دا چې دا چندې غواړي او دا په کوڅو کې ګرځي او لوډ سپیکر یې په سوځ کې یا په موټر تړلی او چغې وایي خدای مو بخا او چندې راوړی او چې لس روپۍ والا څوک ورکړي وایي بچې څه دې نوم دی وی پلان کې وی پلان کې د پلان کې زوی لس روپۍ راوړی خدایا ته واړه جنت والا ورکې نو خدای دې کور د میردین جمعات کا چې په لس روپۍ د هغه لا ته جنت ورکړل نو موږ به د دې شانلې او د پورن په دې سړکونو ګرځو راکړو موږ به چرته شو موږ به هم جنت ته ځو کنه لکه د جنت شوق لرئ که نه لرئ وایه لرئ که نه لرئ نو جنت له خو موږ هم ځو نو خدای دې بېخو باسه چندې مولا په اتلس روپۍ د غونډ جنتونه او جنتونه مته نه دي یو مرجوح قول پکې شته بعضې علماوې نومونه هم لیکلي دي جنت فردوس او جنت مقوا او جنت عدن خو دا قول مرجوح دی دروازې اته دي او جنتونه بې شمېره دي الحمدلله نو دې دغه سره روان دی شیرګړ علاقې سره یوه پیزو په سترګو ړوند زموږ د علاقې و هغه ظالم به جومات ته چنده غوښته و ټوله به یې په خپله خوړه نو هغه په لوډ سپیکر چغې والې وایي خدای مو بخه که نغدې پیسې د سرنۍ د چرګ واګې راوړی مې دا دې ښه فارموله راټینګه کړې ده ځکه د زنانو سره خو نغدې پیسې نه او د چرګ واګې خو انډې خو په هر کور کې وي صحبه دا ماشومانو به دوه انډې او درې انډې او د به چغه والې بچې څه دې نوم دې پلانکې پلانکې ماشوم دوه انډې راوړی چا درې راوړی او خدای پاکه ته ولا ته جنته ورکې بیا ما بیانم او کچرالم او ما کچغی دا ابو والی میں خدای پاک دیتے خیال نچی جی خدای مو بخر کرنا دینی گوڑا رہا رہا یا چینی رہا رہا یا دا شی رہا رہا دا سپکا چند دا ذرا وانو او دی پس روزکی کے ناس تیا گئے ما تک لو پخلے رہا وانو او ما گئے ڈیرے وقت تمہیں ور پسیشا چی ورا گئے میں اے پیدا لوٹ سپیکر دے بند کا بندے کا میں ظالمہ انڈے دا جمعات دا پارا دا خلقو نا گوارے او سکے پا خپلا دم را چالا کو پا دے مرے لا سکے خوز وی دا سے چغے وی سر نو دا سپکو چندونا خدا ساتا چی ملش ہے ملو پا خدا میں دے قسم چی صحابہ با اوگی اوگی درک بنا لگے خدا چانا بے سوال نکا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی وی اوگی ام دیر زیاد خیقی میں دل کاؤ نو دا جمعات پاگ اغلار او در ایدم چی خلق پی کورو نو تزیک ما وی ما بزان سر سور بودی روڑای برا باندی اوکر سوال میں نکو حضرت ابو بکر صدیق را باندی تیر ما وقت دا آیت تا پوسو کو بخاری مسلم کے رہ دی وی آگا آیت را لخر آتا خو ما مطلب داو کہ دی ما تا باو گوری زمان دی شکل تا نو ما باندی بیڑا خپشی دا لکه دې مخ ته پته لګي چې وګي دې زما دې خېټې ته وګوري چې ما خو کاڼې تړلې او وای به چې په لاره کې څوک چاته آیت نه خای نو کور ته به مې بوزي وړې وړې برابر دی وای ابو بکر نیک لاړ غږیونه دې کې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغې دا غنه مې د یو آیت ته پوسو وای مال خرقه آیت خدامې مطلب و چې دې به مې کور ته بوزي وړې برابر دی ام وی نه اختر شو غږی و نه کو ګور دا نه وای چې ما بوزه ډوډۍ خورا را باندې شرعاً دا جایز هم دی یو دوست که دوست ته وای چې لکه وګیم ډوډۍ را باندې خورا دا حرام سوال نه دی هغه کې تزلل وی او دا التماس د مرګری د مرګری نه تقاضا کوي بلکې دا سی وګی دل سوال کول جایز هم دی بیا به صحابه وکړه بالکل به نه کړه حضرت حکیم ابن حضام رضی اللہ عنہ یو زل ده حضور پاک نسوالو کو رسول اللہ مبارک پاگی خپش وی حکیم کسو درکی نو اخلا مما نکاو خو سوال مکاو حکیم ابن حضام پاگی دا سے عملو کو کہ تر مرگ پورے سوالو نکو سوال خو سکے چه صحاباو بطن خاور کولا چه شددد پاپ خزانہ کے کم حقو اغب ناغشت نو دا سوالونه او دا پلارو کوسو کې چغې وهل او چندې دا پزول شی دی د دین بې عزتي راولي او د دین سپکاوی راولي زه دې ټولو علماو ته وایم
چې مدرسې جوړ کې او په اخلاص پیدا کې خدای به چلے او دا چندې وقت عن بنغوانه چې دا په خصوص ورته کېږي او موټر کېږي دا قانون نه منلي قانون کې دا منلي خدا زمو پولیس والا خو زمو رونه دي نو دوی ما یو ډی پی او ته مې دا ولې نه منه کې هغه ما ته ویره کتا یو اعلان را لوکو مې ما اوس په دې مولیانو بیغمه کې نو ما ته وی مونږ له کار ګوره دا خو علما دي زمو رونه دي پرېږي دا مولي سیبو مونږ وته غږ نه شو کولی او زمو رونه دي پولیس والا نو دې غږ نه کې ګیره قانون نه دا پابندي ده دا شی باندې کې او چې کله دې اخلاص په زړه کې وي څه شی وي اخلاص بس مدرسه جوړاوه غوالا چند ده عزت مدرسه جوڑاوا اللہ بن سر مدد کئی اس فکر بنا کئی زمان دار العلوم دیوبند دا انار دا یو بوٹی لان دے مولانا قاسم نانو طوی رحمت اللہ علیہ شروع کرد یو استادو ملا محمود یو شاگردو محمود حسن دا دو محمودینو نشورو شو ورشو گو رہے دا دیوبند بچو تا نن پا دنیا کے خوارو آردی لوی لوی علماء ایسو کم دا دیوبند شاگردین خالی ندی که دا کم دوستان دا دیوبند مخالف تی که دا دی اولا کولنو دا دی استادان هم دیوبندیان دی یا به دا استادان دیوبندیانی الحمدللہ دا ولی دا مولانا محمد قاسم نانوت و رحمت اللہ علی اخلاص دی دا نوم دیوبند تا یو دل انگریزان دارد محتمیم سیب تاوی وی دا مدرسه بانده سمرا خرچه دا وی دمرا لکا ولی لنگر دی استازان دی بجلی دا بلا پیسی لگی گی وی آمدن زکر دوی خدا بجٹ وی کن وی آمدن نشتا وی سنگا نشتا وی نشتا دا دی مدرسی سو دکانو نشتا سو منده چی دا غینا بدن را دی مستقل وی سم نشتا نو دا سنگ چلی گی مونگم پیلی بی دا چې تاسو وې دا لنګر چې دا مونږ کولی دا په سوونو زرګونو طالبان ډوډۍ خو او دا ټول نظام چلیږي دا پیسې د کم ځای نه راځي مونږ ته پته نه لګي راځي او پوره کیږي نه نو سنگ کیږي وي په سنګه مونږ نه پوهېږي هغه حیران شو نو چې ته نو هغه انګرېز 200 روپۍ راوستې او محتمم صاحب لهیې ورکړې وی ها دا 200 روپے دا مارا طرف نا مدرسہ کی جمع کا اگر وقت 200 روپے دیر شو تا غزل خفا شو چی دا مسلمانان دی دا خپل دین خدمت کئی او دا دمرا پیسے و لنگرون روان دی او سامدن نشتا 200 روپے وار کلی و چی روان شو محتمیم سے بتوی ای بای جان لگوا پس شا وی تا وقتی سوی وی ما وی چی دا دیس بجٹ دا دیس شتا کنا نو تاوی سا نشتا نو محتمیم سے بتوی وی دا سی رازی لکر آتا چی 200 روپے راک دارا دی بچت ہم دی دارا دی مدن ہم دی نو اخلاص چی پا محتمیم سے کی وی بس مدرسہ دی جو رائے دا مدرسہ دا ما ندا دا دا مولانا زاکر اللہ سے ندا دا ستاسو دا دی کلی چی پا شریکا کم مشر دی مولانا فتول علوم سے چی ستاسو مشر عالم دی او دریرو علماء وکی استازم دے او دریرو طلباء استازم دے او دمو دیر انتہائی محبوب دوست دورور دے دا دا آغا مدرسہ ندا دا استازو ندا دا دا چاہ دا دا مدرسہ ہوا ہے دا اللہ ہوا ہے شوق سر ہوا ہے دا جماعت دا چاہ دے دا اللہ دین دا چاہ دے پیغمبر دا چاہ دے شریعت دا چاہ دے خدا ہے پیش ہو چلو رہے چه خلاص بھی قسم پا خدا خواب چلی ار زیر چی دیل با خدا را پیدا کئی من حیث لا احتسب دا محتمیم سیب خیال کے بمن تیری گی او دا ارس با خدا پاک راوانی چه خلاص نی اس بنی دی با میں خلاص کئی سر دا اللہ رضا چه خدا زمان مقصد ستار رضا او تالیب تم بیم چه تالیب تب ام پنیت کے لکی راوانی چه دا سبا در سنکم دا اللہ رضا تاسو ما موائے مدرسے سر امداد کرو دا اللہ دا رضا دا پارا کہ دا خدای رضا و ارس ٹک ٹاک میں نظام الملک توسی و بادشاہ تیر شوی اگر پخپل زمانہ کے بلا مدرسے جوڑے کرے او دا اگر مدرسو دا پارا یا بجٹ بہر کالو کاؤ
او په مدرسو باندې پیسې لګول او علماء او طالبانو باندې پیسې لګول دا مخالفین خو هر وخت کې نو دا خپل وزیرانو مشیرانو ورته وي وی صاحب ته خو مدرسې جوړې دا څه لپاره جوړې وی دې لپاره چې زما الله راضي شي نو یې هغه مقصد دې نه پوره کېږي وی ولې وی چې څومره طالبان په مدرسو کې سبق وایي ټول د دنیا لپاره لګیا د خدای د رضا لپاره پکې نه استاد سبق خی او نه د الله د رضا لپاره طالبان سبق وایي وی څه لپاره وی پیسې لګیا تنخواه ورکې استادان تنخواه لګیا دي او طالبان هم دې له لګیا دي چې سبق فارغ شو او چې د غټه نوکري مېلو شي او تنخواه مېلو شي وی ښه وی او وی که داسې خو دا مدرسې بندو دې کې د دنیا لپاره لګیا دي او دین زده کوي او دین ښایي نو په دین دې پیسې نه ګټي دنیا د باندې دې پیسې وګټي نو جامې بدل کړي لباس یې بدل او شکل یې بالکل بدل کړ او بغیر د پروتوکول نه پټ غوندې کوره وته او چې په ښار کې کومه غټه مدرسه وه هغې ته ورغی څوک به نه پېژني معلومات اخلم چې دا وزیران مشیران مې ټیک وي که دا وغواړي نو چې مدرسې ته نه ننوت ته خو جامه بدله کړې وه لباس بدل چا نه پېژن یو طالب ته وي بچی سبق وی یو څه دپاره وی یاره پلار مې قاضي دی نو چې زه قاضي شمه نو قاضي چې څه به کوي عام تنخواه پټه تنخواه باندې هم ګټ عزت په وی دا خو پته ولګېد دا خو خدا د خدای دپاره نه دی بل نه تپوس وکړه بچې څه کوې وی سبق وایم څه د سبق وایم پلار مې مفتي دی چې غټ مفتي رانه جوړ شي نو چې مفتي جوړ شي څه به کېږي بابا جي غټه تنخواه ده موټر به هغه زمانه کې اوښ دی او قچر او خره دی دې زمانه کې موټر دی موټر به مېلو شي بنګله به مېلو شي اوهو بل نه تپوس وکړه بچې څه کوې بابا جی سبق پیو څه د پاره پلار مې استاد دی مدرس دی پروفیسر دی نو چې څه چای بوشي پروفیسر ورته تنخواه پلار دی زه به مغه تنخواه اخلم خو چې چا نه تپوس کوي هر یو د تنخواه او د پیسو په سوچ دی نظام الملک تو سی وای ویړه کې مې فیصله وکړه چې به دا مدرسې بندو دوی چې د دنیا نه پاره دین وای زده کوي خی نو بیا د دنیا په دنیا وګټي دنیا د دین ذریعہ استعمالول ډېر لوی جرم او ډېره لویه ګناه ده دا خو ما ویل د خدای لپاره دی بل څه کار دې شروع کړي تجارت دې شروع کړي وی دا مې پیسې لوکړه وی روانو چې بس مدرسې اوس بارډینس جاری کوم ګول دې مدرسې په باندې کړو وی چې الک یو په دروازه کې یو الک ناشتو هغه نه مې تپوس وکړو کتاب ګولې لګیا بچې څه کې بابا جی وخت مې مخالبه اوسه کوم سبق نه وی بچه او تپوس تا نه کوم یاره خدای ته وګور لو بای واشا مختار سی او تپوس بچه او معمولی تپوس دې مې یاره ما ما وخت مزه آیا کوم چې کتاب ګورو اوه بچه ته مې مه په دې کتاب کې تا نه دې تا نه تپوس کوم تا سره د سوال تعلق دې شاه بابا جی زروای بچه سس کې دلته سبق و او صدا پاره و اوه بابا جی سلام دې لرم چې دا الله راضي شي الله سنگ راضی کے بابا جی جدا دا سبق اوے موزے دا کوا نو دا بے خلق و تخیم نو دا ما دا پیغمبر مشن بجم دیش لما پیغمبر تا اللہ قرآن کی وئی یا ایوہ الرسول بلد ما ہون دلے لے کا چس کم قرآن خدے در کا خلق و تا پورا سوا پیغمبر خپل شاگردان و صحابہ و تا رسول صحابه خپل شاگردانو ته مونږ ته راورسېد دا اوس مونږ مخ ته رسو دا د پیغمبر مشه ما انزله عن دی وحي جلي خفي دواړو لور دی او کله ما انزله نه قرآن والی نو سنت ته بل ځای رامعلومېږي که نه وانزلنا الیک الذکرا لتبین للناس ما نزل الیهم په حدیث پخه چې دا شرح د قرآن ده اقیم الصلاة په معنا خو بغیر ده حدیث علماء نے کوئی ٹول دا بخاری کتاب الصلاة دا ترمذی ابو داؤد مسلم دا دا یہ رکوٹی تکی شرح دا چی قیم الصلاة دا خود دے دا پارا دا سبق پہ چی دا رسول اللہ مبارک کم مشنو چی قرآن و سنت خلق تا رسول چی خلق تا رسول
دې لپاره سبق وای چې کم مشر مقصد لا زماده خپل مبارک پیغمبر رحمت شوی او زماده محبوب پیغمبر د طائف په سفر کې وجود ویني ویني شوی او زماده محبوب پیغمبر په شال لري چول شوی او د محبوب پیغمبر د مکه نه خپل شوی د مدینه ته اقا مقصد جم دې کول وا دې تاسو نه نیت دې داو کا طالبہ چې دا هغه دین خلق او رسول واړم چې دا پاره چې الله پیغمبر باندې کړی زه دا هغه قران خدمت واړم چې چا دا پاره خدای پیغمبر باندې کړی زه هغه سنت خلق او رسول واړم چې چا دا پاره پیغمبر راغلی دی او پیغمبر ترغیب مور کړی زه دا مسلمانان دا عوام و ناس دا دوستان په شریعت پرانا روخانه کول غواړم دی د قران پرانا روخانه کول غواړم دی د سنت پرانا روخانه کول غواړم زما په خدای قسم د پیغمبر مقصد داري انما بعثت معلما بعثت لمتمم مکارم الاخلاق خخوی دی خلق و تخیم دین و تخیم یعلمهم الكتاب والحکمه ويزكيهم في قران حكمت او دليل باطن او ظاهر تسكيه وصفائي راولا دا زما مقصد دي دا مشن دي كده قيامت فرض دا رسول الله مبارك بمخ كي حس كا غلي ولا دي دا قيامت فرض دا رسول الله مبارك نمخ واننو او غتا نيق ولا لك كده الله رسولا ستا كم كارو حتى لو سما بكار كده دي او دا قيامت فرض دا خده پا دربار كي حس كا غلي ولا نتش الله ما چې تا کوم ډیوټي وا ما غا ډیوټي پورا کړې ده بچې دې د پاره سبق وې آ بابا جی دا مقصد دی پیسې دولت تنخواه بابا جی پرې دا تنخواه ډوډۍ ډوډۍ خو مال خدای مو قرار کړې ایمان بدا صاحب زه به مور کېږه کې چې مال خدای ډوډۍ مو قرار کړې رسول الله مبارک فرمایي سلوی خوده نطفه ده سلوی خوده علاقه ده سلوی خوده مدغه ده ایک سو بیس تیل پس ده عرفی روح پکیه چه نو ال تا فرشته تا پوست پیدی و سی سوزوی نو یو پکی ده ده مر رسکو روزی به سمره او لفظ ده ما ده ده عموم ده پر رازی سمره سشه بخوری ساگ بخوری پیتی بخوری تور باتنگان بخوری که وخ بخوری سبخوری فيكتب وهو في بطن امه دد دا نیټه او دا ارس کلی کلی شو دی د مور په خېټه کې پروت دی نو دا به ایمان او یقین ساته چې روزي به چا په لاس کې وای شوق سره وای مور شوق سره وای رزق خدای سره عزت چا سره شوق سره وای ژوند چا سره مال چا سره بچی چا سره روح صحت بسوک راکے مرد بسوک لرکے اسو اخبر شکلو نے مر لرکے ام اخبر استرگی راکے سم اخبر مرگونا او نقشے راکے او مسلمانان پیدا کرے او دا سم عظیم او پیغمبر و متیان پیدا کرے او سم عظیم کتاب راکے زمان پرب قسم چا اللہ پمولے میرا بنا دی قسم میرا تا جمعات کے خواہ چاہ اللہ کا من میرا بانا دے خمم دا خدای شکر ادا نکر منگ نکا خدای سپی جوڑ کرو منگ دا خدای سکڑے ڈوڑے او ڈوڑے او ڈوڑے او انجینئر جوڑو بچے او ڈاکٹر جوڑو ما او بچے با سعودی تا لے گم او ملیشیا تا بلے گم او دوبے تا بلے گم او دکان کم او تجارت کم ولے ڈوڑے با دا کم زینی پقلار کینا کم رب چی یہودیانو نا ڈوڑے ورکی چی اگوی خدای تا پلار وی او زوی ولا گرنی عیسایان خدای لزوی گرنی مشرکان خدای تا کنزل کئی کنزل شخال چه و تا وی کنزل وی دا خدای خزا دا دا خدای لون دی اللہ وی دا ما تا کنزل کئی خدای تا سپک گوری او دا خدای شریک پیدا کئی اغیر خدای دوڑے ورکی نمو تا لبی ولی دنا کئی دشمن لورکی و دوست بینا ورکی کافر مشرک لے ورکی او جسو کی دا خدای قرآن تناستے و دا پیغمبر سنت تناستے اغیلہ با خدای نہ ورکی پا خدای میں دے قسمی قسم رتا خورم اس پارے زان اللہ تا او با سے بچی دا خدای دین تا قرآن تا اس پارے پیغمبر دین تا اس پارے کتا سو لے خدای خروزی در نکلا کجب دے عمرہ شہدہ ما پا دے مختو کانے اتو کے
ډوډۍ د خدای په لاس کې ده، د ماستا په لاس کې ده. یو سړی د بوتلې ما په یو پېښور کې په یونیورسټۍ کې ډوډۍ را کړې، ډېر مالدار سړی و. اوس مړ شوی دی، خدای پاک دې ومه. زما د مخه زما د وجه نه هغه بلا علما هم راغوښتي و، ما ری ډوډۍ کړې وه، علما هم راغوښتي و، داسې دوستان یې هم راغوښتي و، او د هوټل نه یې ډوډۍ راغوښتې وه، ډېره قیمتي ډوډۍ، هر څه پکې و. ما لکه دا خو دې ډېر لوی تاوان او اسراف کړی دی. ما ته یې مریض صاحب کړ، ټول عمر یې په دې غلطو خلکو خورو، نن تار باندې څه خبره نشته. زه دې یو ځای ناست وو په دې درسترخوان، د هوټل ډوډۍ وه، هر شی پکې. او دا به راته وګوري شیخ صاحب، دا مې تیلو کې هر څه ورته ویلي دي، او دا مې په خپله نګرانۍ کې به پخ کړې ده او خوره. مې موږ خوړه خېټه رسونه به خورو. د دې غریب له د کور نه په یو لوښي کې موږ ورته مهې وایو، دا سپینې سي په دوکان کې خرڅېږي، دا سپینې مهې والا راوړې په لوښي کې، چې نه پکې مالګه وې سم پکې نو، د هغه لګیا دې په قاشور اخلي. او ډوډۍ دونه پوټې غوندې راواغېشته، مې دا دومره ګډان چیلي او دا شیان دي، دا ته نه خورې، وي دا په ما بند دي. که دا مې اوس خوړل، اوس به بیا لوغړېږم او خېټه کې به مې درد شي، دا په ما بند دی. زما دقه خوراک دی دا مهې، نه پکې مالګه شته، نه پکې غوړي شته، نه پکې مساله شته، دا زما خوراک. دا دوه ګوتې ډوډۍ، دا دوه مړې د خولې د خوند دپاره، دا زما خوراک دی. بس هر څه شته خو چې بند شي نو څه کوې سره؟ ډوډۍ به در سره ښه ډېری، ستا مخکې به ګډانه لالېږي، ستا دوستان به یې خوري، په تا به پرېږدي، ته به یې نه خورې. وایه نو ډوډۍ رزق د چا لاس کې دی؟ وایه دا سوچ د ذهن نه وباسئ، چې ډوډۍ به در کوم ځای نه. نو هغه الف هغې بادشاه یې وخته څه وایي ورته وي بادشاہ وی هغه خو نه پېژني چې بادشاہ دی، وی د الله د پاره لګیا. نظام الملک توسی وتی بچې، زه عام سړی نه یم، زه د ملک بادشاہ یم. بادشاہ یې وکړه، ما ته ووه، ما جامه بدله کړې، ما ته خپل وزیرانو مشیرانو وی چې دا خلک لګیا دي او دا علم حاصلې د ډوډۍ د پیسې دولت د پاره جاه د پاره. ما وی ښه، دا علم دا دومره لوی شی د دنیا لپاره، دنیا په دین ګټي. نو ما وی راشه معلومات والا، نو تپوس مې وکړ، نو د ټولو خلکو هم دغه سره راته وي. نیت مې کړی و چې اوس به د مدرسې به بندوم، یو ته مې ولیدې، یو ته ستا نیت برابر دی، نیت دې ښه دی، خالص ستا د وجه دا مدرسو دا د بندولو اډر واپس اله. زه چې په دې مدرسه کې ستا غوندې یو قسم فارغ شي، دا هم ډېره ده. داسې به بله مدرسه کې هم ستا په شان یو کسي، بله کې به هم ستا په شان یو کسي، دا یو هم ډېر دی په دې دونو کې. بچې ستا په مخ خپل فیصله واپس کوم، مدرسې نه باندو. دا هغې الک نه خدای څوک جوړ کړل؟ امام احمد غزالی رحمة الله علیه. امام غزالی صاحب ورته چې دا هغه نه خدای را دین څونه کار اغېشتې. دا هغه یو کتاب دی صرف، احیاء علوم الدین، چې دا خلق ورته احیاء العلوم وایي، ټول دین دی پکې. اول نه اخره پورې دغه یو کتاب چې دی وکت، د بل کتاب د کتو ضرورت دی نشته. دا الله د رضا خبره ده، د الله رضا چې دي بس خدای به دنیا کې به دیم خدای عبادت کوي. یو صوفي و، نو هغه په کلي کې په علاقه کې یو اونه و، خلکو به د هغه اونه عبادت کاوه، د اونه عبادت به خلکو څوک بدل بچی به ته غوښتل، څوک بدل د بیمارۍ لپاره به ارزان ورپورې مګو. دا بعضې وخت کې دا شرکي او دا بدعاتو عمل خلک کوي دی کاڼو بوټو سره. د صوفي صاحب وایي چې خدایه دا خلک خو موږ منې کوو، تقریرونه کوو چې دا مه کوئ، دا ګناه ده، د اونې نه مه غواړئ، الله نه غواړئ، صحت د خدای لاس کې دی، بچی د خدای، دا څه کوئ؟ خلک نه منې کېدل. صوفي صاحب تبرګې پوکړه او روان شو، دا ونه به ووامه، دا بنیاد به ختم کړم، مسله به خلاصه شي. یو سړی ولا په مخه ورغی، وی صوفي صاحب څه کې یاره، وی دا ونه دا خلک ټول شرکیات او بدعات کوي لګیا دي، ورې که دا ونه د وی خوام کې دا جنجال ختم کړم. سړی ورته وی صوفي صاحب په قلار کې نه ونه مه وهه، ولې مه وهه؟ نو وی ګوره، دې خوړه د ګناهکارم کېږي، خواخوا سورې دی، خلق لاندې ساروي ودرئ، اوده کېږي، میوه م کوي،
پانیم کئی گڑی چیلے پی خلق سری نو فیدیم پی کشتا کر و دے فیدی دوم ردی رکا تاوان چی سم ردی وی دا خلق پی یو کنا وی ما خلق و تلشین که خلق نپی گی او دا اون خام خواه گورا سو گرس را جگڑو کی بس پتا دا لازم نره چی اونا وها بس تا خلق کوئی وان دوی پارام که نام دا اونا وان دوالا سر پا جگڑشو چی پا جگڑشو سو پیسی پی مضبوط شو اغا سڑی او چت کوز مکلی رو باو یو سو لطه والا ور او تا بیاو دری دوی نبیوی دا بیاو چت کوز مکلی رو باو یو سو لطه ور اغا و تا بیاو چیم شو وی موادا اونا دوی خوارش ما مخین اقواش دو دلخو می برابر کلی بیا اوچت که او خب دا مازیگره ولی او سولته ورک خیلی برابر اخیر که سره و تبایی تصبرو که زما یو خبر آوانا تا دا اونا بی او اللہ رازی که او تسیو که زبطالا هر سال یو درهم در کو درهم آغا دا مانا که دیر شیو پا آغا درهم دا خدای دا رضا دا پار خرچه کوا پا بچوم لگوا پا خلقوم لگوا او خلقو تا نصیت کوا نسکه چه بی سو بده سر جنگو کستا دا پارا بیما اون سوری تا خلق کینی دی سو پی سیب که دا درهم و ری دل کنا درهم خودیر شیو وی دا با کم دیتا را که مالا بس ویچ دا کور روزی پلان که تیگا ندا اغی لانده با پرو بالخ لانده با دی بس پروتی سر و چتا و دروغ راتا ونا کرنی با وو اپیا ونا بس ایوی خلق پیشا خدای پیشا پوران اراده بدلش پیسی را لکن فوراً اراده بدلش وا خود پی خلق پیش کول دی خدای دوزخ ته بولی زما پیسه زما خلق ته نصیحت کوم کن که سو شرک یو کار سره خپل کار بکای بس واپس شو تبرګی واپس یو یو سار پاس د بالا خلانې در هم پروت کامو کو پی ملو شو در هم په دې بار سکو او خلق ته به نصیحت کو چې عاشق مکر باقی خلق پیش خدای بل اوس پاس بیا در هم پروت بل اوس بیا پاس د بالا خلانې بیا در هم پروت بس سړی سور کې دی خوشاله بلو چې پاسې بالخ لاندې سب نشتا او سړی خو دوکاو ته برګې په اوږه کړه چې بیا روان دی سړی ولا مخې نه راغی وی دا ونه به نه وی خوار شي څنګه نه وی ورځم وام خلک شرکیات کوي یو دا کوي دا کوي وی نه وی په جګړه شو چې په جګړه شو هغه سړی په زورور شو او سوپی سی دی اوچت کو دی ځمکې لی راو پاو او هو دا څنګه وکړه چې بیا پاسې ده وی مزه دې ونه لګلې برابروم دې بیا اوچت کو خال اورې راو ورنو په دا مازیګر یو سولته ور بیا ته بیا راو ورنو اصلي وته رتا را برور زنه نه وی ولې نه نو یې په تل کوچې په ما ګوتې درولې نو په یو درد به مې راو وښته او نن خو دوه درونې په خوده مونږ دې به خو وېس مونږ دې غرق دا ولې وی ابلوس چې تتلې نو تا دا الله د پاره غوونه دا خدای مدد دا سره نن چې دی دا خدای رضا نشته درهم لذی روپے بند شوی چې بیا به درته روپے درکم نو دا خدای مدد در سره نشته نو چې اخلاص در سره یو کار کې نو څوک به در سره مدد کوي الله به در سره مدد کوي نو ځینې طالبانو ته مې چې بچی تنخواه فکر به نه کوی بالکل پدا سوچ نہ کرے تن خا فکر بقت نہ کرے بس درس کرے پے مدرسہ کے ڈوڑے بخدے در کے محتمم سے تے میں محتمم سے فکر مکوا د دین خدمت کوا چے اللہ راضی شی او د پیغمبر او د اللہ احکامات دی امت تو سے اللہ رو مدد کے او تاسو تم اے زما رو چے سمرا ناس کے چے کم کار کرے کمالی عبادت تے او کا بدنی عبادت تے نیت بمسی وائے اللہ رضا نیت بمسی باس دا روائے جدا روپے دا پیسے دا اللہ دی دا وجود دا اللہ دی ذکر دا سندے لگو دا دا اللہ دی پدی خورو کے لگو جدا ما اللہ زمان رازی شی دا پیسے کے زور کو دا پیسے دا چا دی وائے دا اللہ دی چمانا اللہ رازی شی کدا پیسې دې مت دا سوچ به وکړې که مدرسې له دا چنده ورنکړم دا زر روپۍ او کور ته لاړ شم او ښځه مې ناجوړه شي او ډاکټر له بوځم زما به لس زره ولګي نو چې پیغمبر وایي زه نه وایم الصدقه ترد البلا صدقه مصیبت ختمه دا زه نه وایم څوک وایي دا څوک وایي یو ځل مې یو دغه کته اغه کې راځي چې یو الک دا خبر غوړ سره وره دنیا کې خدای مدد کوي
یا ولک پلار روانو دا میڈیکل ریف چی وی دا داروگان ماروگان دا نمونه داکترانو لورکی و وی بیا دا رابط که دی روان دی سخت گرمی دا دا مخی تک سور دی او نور دی خطیل یو بوده خدا پا یو کور که سیده آقا بار دروازه که ولا سکار دروازه و چه دا میڈیکل ریف دا الک یو کته که نه مداغی پی زلو خپا شو انا بچه دی سوری تشه آقا سوری تده نکه بچه الا که نه نه ابه بی بی دلگی و برا بانست دیر زیاد دگی مخی تقصور دا تاو دا بوده نال فرجه کلو که او پی پراتو دا بو په ځای ولې یو ګلاس یخ پیر واغشتل د فرې او د الکلی امر کړ او بچی دا پیوس هغه هغه پیوس کړ لک دماشو او لا سمو د پس دی بوډه تا هارت اٹیک وشو بے هوش شو خلکو یو هسپتال چې ویلا په هسپتال کې پریشر شو د زړه چې کم بای پاس وته وی غټه پریشن او ورته شو بوډه شیخ وی خو قتل نو هغه بای پاس شو څه چل شو دا تا باندې هارت اٹیک بے هوش شوی ګاونډیانو وروڼو موږ د تا پریشر چې خبره بد شوه او ګرځېدنه ګرځېده کټ نه کوزه کړه او جین یې کړه چې بس کور ته ځه نو چې هغه کوم ریسپشن والا هغه کوم کسان یې هغې ورته وی بوډی په تا خو دومره لکه روپۍ خرچه راغلی دومره لکه روپۍ بس بوډی په ځان را کېښودې خدای دې ګاونډیان تباه کړي چې زه یې راوستم بس مړه به وم که نه ما سره لکونه روپۍ کم ما سره سلی پیسې کم دي کم ځای نه ورکړم هغه خلک دې خدای تباه کړي خدای پاک دې بېخو باسي چې زه هسپتال ته راوړم بس مړه به وم زما به څونه جوندي زما څه دي دا پیسې بس هغې ورته وې بوډی چرې مته لږ دا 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 کاغذ وګوره دا کاغذ لږ لاندې وګوره لکونه روپۍ خرچه ده خدا وګوره نو بوډا چې وکتل نو په هغې کې په انګرېزی کې لیکلي وو پیډ چې دا پیسې جمع شوي دي بوډا خو څه ناڅه سا واغېشته وي دا پیسې چا جمع کړي زما څوک دي چې زما دا لکونه روپۍ دا دا زما دا خرچه جمع کړې ده یاره بوډا ته خو ډېره زوره وه ته شا لاندې ګورې نه بره نېغه نېغه ګورې نو لاندې چې وکتل نو لاندې ورته لیکلي وو Thanks for a glass of milk. The yau gilas da payu shukriya. Aga alak medical rift da hospital jo kar. Aw da heart hospital. Aw che da khade singrau ne da. Aw aga ta pe shwe da. No aga pe jandre ke da kho aga bure da ke so kala mah ki pa ma gilas pes ke li. Ala free laj wala ke. نو چه بنده د یو ګیلاس د پیو په عوض کې چې ورسره شوې ده ښېګړه یو ګیلاس پیو په عوض کې لکونه روپۍ په بوډۍ لګی رب العالمین ماشاءالله د خدای نه مهربانه څوک شته نشته و اخلاص کوه بوډۍ اخلاص وکړه نو هلک هم اخلاص وکړه نو تاسو هم اخلاص وکړه که نه اخلاص په دې خپل وجود کې چې دا خپل وجود د خدای لپاره کړو بیمارونه به خدای پاک وساتي که تاسو اخلاص وکړه چې دا 1000 روپۍ 2000 15000 خالص قرآن له ورکوم د پیغمبر حدیث له ورکوم زما په رب قسم دو قسم را تخورم ولې قسم خورم زما په قسم کې څه دي رسول الله مبارک فرمایي چې سار فرشته راغی اللهم اعط منفقا خلفا یا خدای دې څوک ستا په لار کې خرچه کوي بدل ولا ورکي او دا خلف عام دی دنیا کې هم دی او آخر کې هم دی او اللهم اعط ممسکا تلفا خدای چې یا تلفا چې کم انسان بخیل دی د خدای په لار کې پیسې نه ورکوي نو خدای دا مال هلاک کې وبربادې کړي تاسو هم اخلاص نه کار اخلي هلکه تاسو نه یو تپوس کوم نن څونه په شوق ناست یې او په ګڼ تعداد کې ناست یې او څوک دا ملګري او بره ولاړ یې په دې خوشحاله یې چې دا مدرسه روانه ده او که نه څوک خوشحاله لا سجد کې الحمدلله وایه چې الله خوشحاله شي او په دې خوشحاله یې چې ستاسو په دې مدرسه مظاهرون کې د رسول الله مبارک د حدیثو درس کې دا باخچه دا حدیث الله اکبر دا پیغمبر نقشی الله بجر دے کئی او دا قرآن خدمت کی گی پا دے خوشحالے یا کنے خوشحالے یا کنے نو دے مدرسے سر و تعاون کرے کنے بکاوے بلا دے اخلاص نہ بکاوے
ما چې څنګه وي دا الله درزاده پاره به خرچه کوي دا بوای چې الله استاد قران او استاد پیغمبر د سنت او خدمت کوي خالص داغه لپاره موږ لګیایو او موږ دا وخت لګو تاسو وګورئ که په دنیا کې بدل درنه کو په آخرت کې راشه چې خدیته معنی دا بدل بیا واپس واله یاره نیت بم دا الله درزاده پاره او د اخلاص په پرګې دې د مولانا ذکر الله سره دا مولانا فتول العلوم سے مشر عالم دستاس دما دوست دما رور پشانتے وے او دا وګوره د خدای سونه خجون ورک وګوره د ژوند کنه سونه خجون خدای ورک تاسو مشر قدر عزت بچی ول خدای عالم کو د دې بدل به خدای پری دین در خیوا نو دې مدرسې سره به سو تعاون کوي اخلاص سره بلا سوچتا وے ټول و ان شاء الله ټول و ان شاء الله.